Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, from second year biology, the next lecture is about giants. Giants satui ya jod satui. Ustaba body ke jodu nishta kana. Body ke jodu nishta kana. Us da question de ke paras ka pare jism ki yu adu ke veda si. Jod pa ke neve. Das yu takhta ve. Da bya bade ra gra nashwa. Da ke paras ka sade vich ta adu ke amma tu tulu mar ba pro tu. گرزے دے بن شخت برکے دے بن شو ڈانس پہ نشولی منظ او دس پہ نشول اگر اے او تخت بوا دادا اللہ تعالیٰ شکر دے چم پہ باڈی کے 360 جوڑوں نے دی سو جوڑوں نے دی 360 جائنٹس ان اور باڈی او پکار دے چم اللہ تعالیٰ شکر ادا کو چم پہ باڈی کے ڈیر کھلی جوڑوں نے پیدا کری ڈیر ڈیر پہ مناسب پوزیشنیں لگولی دی او دغه جوړونه زمونږ د ډیلی چې کوم اکټیویټیز دي خاص کر لکه اوس پرس کته ډرایونګ کې یا ټایپنګ کې یا نور اکټیویټیز کې ونې ته خېجرا کوزیږي کنسټرکشن کارونه کې کرکټ کې اودس کې نور د ژوند چې کوم اکټیویټیز کې نو جاینټونو به کوم استعمالو کنه کله پکې سملو او ټیک ټاک تاسو کوي نو کله په سر ودرېږي کله په خپو ودرېږي کله تخپه داسې کې کله لاس داسې کې او نور پدې فلمونو کې مخلک پدې جنټونو باندې ډېر نخري کوي بزان د سره پویږي نه بزې درځو ماري جوړ کړي د جنټونو د سره خیال نه ساتي نه د الله تعالی شکر ادا کوي خو به هر حال زنګ په باډي کې جاینټس دي چونکه دا چپټر د اسکلیټن دی د اسکلیټن سره دا ریلیټډ خبره ده چې دا اډو کې د یو بل سره په خاص پوزیشن یو بل سره کنیکټډ دي نو هغه مقام هغه ځای چې هغه د دوو بونز د دوو اډو کو په منځ کې دغه زی تمږه سوې جاینټ سبا ته راکا لکه سټوډنټ موږ دا زموږ د دې زی دا وعلیکم زی چې دین کنه د لاس چکم د ایلبو چې ستوې ایلبو دا ایلبو جاینټ نو تاسو ته لخ خیال وکې دلته اوس دا بون راغلی دا اډو کې راغلی دی په منس کې یو ګیپ دی سری سټوډنټ ګیپ دی نو دې زی تمږه سوې جاینټ The connection between two bones is called joint. او دا خبر دان سره نوٹ کی چې دا جائنٹ دا جائنٹونه د یو بل سره بیا تړلې شي په سبا باندې یره کا په سبا باندې تړلې شي په تارونو باندې ازنه ته چې بلډینګ وایر پکی نو آیته بیا موږ سو سټوډنټ آیته بیا موږ وای لیګامنت سو ته وای The bands of connective tissue which holds bone together is called ligament yow labs the tendon yow labs re ka tendons da connective tissues di che da zamga muscles aw the bone sara connection ikhtiyari yani tendon these are the special connective tissue which connect muscle with bones ligament these are the special connective tissue which connect two bones together چې دوه بونز یو بل سره تړلې دی ته بیا موږ سو وایو لیګامنت نو د دوه اډوکو په منځ کې چې کوم کچ مقام دی د کوم جنکشن دی کوم ځای کې د اډوکو یو سره میلاو شوی دی دغه ګیپ ته دغه ځای ته موږ سو وایو جوړ یا وته وایو جاینټ سو وته وایو په دې خبره ته وښه چې د جاینټس ته په ګریک ژبه کې ارترو وایي سو وته وایي راکا ارترو او په لاتین کې وته وایي آرټیکولایټو سو وته وایي نو جی جائنٹ تمنگ دام وای چی آرٹیکولیشن سو تو وای رکا آرٹیکولیشن جائنٹ از آلسو کال آرٹیکولیشن خبر کلیئر شو وس منگا دل تریکری جی سن ڈسمالوجی کم برانچ دے سٹڈی اف لیگامنٹ اینڈ ریلیٹڈ جائنٹ ہاگا برانچ بے کے منگا دی آرگنزم لیگامنٹ او داغا جائنٹونا سٹڈی کنو دے تسو سن ڈسمالوجی Definition of joint the joint tarif se kede shimung das the place where two bones meet haga muqam che bay ke do adu ke wal sar mein lawi gi da gaze tum ne sawa yu joint joint bill definition das the joint is a junction se to yu muqam to yu between two or more bone haga muqam che bay ke do ya da dono sewa adu ki ya krachi de yu wal sar mein lawi shi cartilage se to ira ka krachi ta krachi me chota khol de pa wakh ki کرچار ہے کئی کا ہاں وس امپورٹنس آف جائنٹس دا جائنٹ کار سر آلریڈی کری چی جائنٹس ہولڈس بون دا اڈو کی یو بل سرا تڑلی دی
giants helps in moment da mung la moment khel para ke giants helps in locomotion ri pa zariya mung yo zena bal de tle shu giants used in daily activities or the giant pa mazar sar mung da daily karuna ko driving walking chalking manda tarla cricket akhwa de kho activities football hockey da tol da giant pa mazar sar mung ko was ka paras ka cha giant damage she crack she accident ho she no ga bia activities nishi ko da se god god rawani da chal kai नो द जायंट डेर गट कमाल ले अरे हाँ उस क्लासिफिकेशन ऑफ जायंट हमको बॉडी की मुंगा अदा खबर डिस्कस कर सुमन जायंट्स थी 360 नो देखो डेर को मुख्तलिफ तरीकों से क्लासिफिकेशन शिवे हमूंगा दिल तो डिस्कस कर स्ट्रक्चरल का क्लासिफिकेशन बल हम डिस्कस करे चे रीजनल क्लासिफिकेशन और द्रेम हम डिस्कस करे अकॉर्डिंग टू नंबर ऑफ बोन्स दस नूर सिस्टम हमश्ता ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रक्चर देयर आर थ्री टाइप्स टू टाइप्स थी यो दे फाइबरस बल दे कार्टिलेजनस और द्रेम दे साइनोवियल ऑन द बेसिस ऑफ स्ट्रक्चर देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ जॉइंट द फर्स्ट वन इज फाइबरस जॉइंट कार्टिलेजनस जॉइंट साइनोवियल जॉइंट एंड ऑन द बेसिस ऑफ रीजनल पोजिशन ना ये तुम सो स्कल टाइप हा जॉइंट चाह तुम स्कल के कोपड़े के मौजूद थी वर्टेब्रल टाइप हा जॉइंटुना चाह तुम पा वर्टेब्रल कॉलम की बमला तिर की मौजूद थी और बल से लिम टाइप्स हर जैंटून चाहूँ पदवाण लहसुन की या पदवाण खपू की मौजूद थी नहीं तुम कह सो लिम्स टाइप भाई लिम्स मैंने पूछ पाँव वतूरी गए हाथ पाँव लिम्स तबसूरी की हाथ पाँव बेद लहसुन तपा बयालू जी की सोई स्टूडेंट तो फोर लिम्स सवेरे का फोर लिम्स एफ ओ आर ई और अखपू तो सोई स्टूडेंट तो हाइंड्स Hinds limbs. How is mung according to number of bones? Was chikal giant ki se yo adu ki ya dua adu ki melau shivi ya da dua na sevai ya salur ya pinzi lagadal ta jikam giant uni da deer shi di kan deer shi adu ki di badi di. Simple giant chibai ki dua bones vi compound giant chibai ki badua ya da dua na ziyad bones vi. او کمپلیکس جائنٹ هغه جائنٹونه چې وایي کې ډیر شي بونز وی دی او بس سره کنیکټ دا کوم دا ریسټ دی کې ډیر شي جائنٹونه دی کنه خاص سټوډنټ بل مونږه کلاسیفیکیشن وز دې مونږه لګ وضاحت کو چې فایبرس جائنٹ دیز ار پریزنت ان اور سکلز دا کوم زیاتره په کم ځای کې راکا سکل سکلز دیز ار د فیکس جائنٹ دا سړي दे के नो मोमेंट पदे के मोमेंट न कीगी दे हैव नो कार्टिलेज पदे के क्रच हम नवी पदे के केविटी हम नवी बिल्कुल जुख्त वर्गली दे तो भी हम सो सीचर्स सो तो ये रखा सीचर्स दे हो रहा शिदा सीचर्स दे दम रस्कल दे दस्कल दे नो दे स्कल चिकम जेंटू ने दी दा बिल्कुल गंडली शिवी दिए लगा तस्तन रावाले का नाम स्तन उतार और कपड़ा पी गंडे जो कम कपड़ा था गंडे जो पाई का निशाना थकारी का ना रे तुम सो सीचर्स सो तो सीचर्स दीज आर द कनेक्शन इन बिटवीन स्कल बोन्स दीज कनेक्शन आर कॉल्ड सीचर्स द दे सीचर द वजन द जॉइंट्स इज बिल्कुल फिक्स्ड थी जुख लगी दी दी دا زنګ د دماغ اوس کار پرې دینو که پرسته دا جنټونه پکې لری لری بیا خو باید چې دماغ په جنټ خراب شوی دی دماغ او کار پرې خو دی اوس خو دا سندق به خې جوخت ورغلې دی دې لپاره چې موږ د دماغ پروټیکشن وکي او دا دماغ مونږ د الله تعالی په ذکر اسکار کې دغه په عبادتونو کې په خه کارونو کې استعمال کو نو موږ پسې کې استعمالو الی چور تعالی کنه سوک پہ سکے سوک پہ سکے سوک پہ आयो पखीवी ए मूसीकी रूह की गजा है सुख पके द इंडिया फोल्डर या चे सुख पके द कतरीना के पा चे सुख पके नाज इकबाल आ चे दम दख कर न दे वदी सर नूर एक्टिविटीज हम कवे जिक्र अस्कार कवे द अल्लाह तआली इबादतुन कवे के परस के दिमाग हम कार प्रे खो कना वर बे बे सम पके नहीं जिस्म बे हो बेवा हेवान बे शुक्र उबा से द अल्लाह तआला हाँ दाऊ सुंग सर कम जॉइंट्स थी दा फिक्स थी दा सीधी रेखा पदे के मूवमेंट की दा बेखी जुख वर्गली दी पदे के कार्टिलेज हम निश्ता पदे के फ्लोइड हम निश्ता बेखी जुख वर्गली दी तुम सो सीचर्स बल जम सर दे गैमोफोसिस गैमोस तुई द
دغه دغه خونه چې کم ځای کې ورغړي دام بیخ جوخ ورغړي دي ها کارتلیجنس جائنٹ دیز جائنٹ دیز ار آلسو کار پارشلی دي تمغه سو یې رکا پارشلی مویبل جائنٹ هغه جائنٹ چې وای کې مومنٹ کیږي خو لک کیږي نو دا کې بیا ډیفرنٹ ٹائمز دی پرائمری او سیکنڈری دا جائنٹس چې کوم دي زموږ په ورټیبرل کالم کې د ملا چې کوم تیر دی پای کې دا جائنٹونه موجود دي اے دا جائنٹونه زموږ په ملا تیر کې موجود دي نو دې ته بیا موږ څه وایو کارٹیلیجنس جائنٹ په دې کې کارٹیلیج هم شته خو لږ مقدار کې او دا لٹل مومنٹ شو کې سائنوویل جائنٹ دا سائنوویل جائنٹ دا د ټول نه مطلب چې ایڈوانس ٹائپ آف جائنٹ دی دیز جائنٹ ہیو کیویٹیز په دې جائنٹ کې بس اسٹوڈنٹ کیویٹی کیویٹی سے تو خالی زی تو ہوئی کارٹیلیج پکې هم شته کرچ جس تو ہوئی او پدې کې فلوئیڈ هم شته سبا کې دی رکا یعنی کیویٹیز دا په کیویٹی کې کپڑا شانتی هم لگے دی کارٹیلیج پای کې گریس هم دی سری پکې گریس یعنی گریس پکې هم شته کپڑا پکې هم شته او جوور زی پکې هم شته نو یو اډوکې دلته موږ ډرا کړی دی کنه دی یو بون ته پکې سوې سټوډنټ دی یو ته پکې وای ساکټ سو ته یې رکا او دی بل ته سوې بال یعنی دا زموږ دا شولډر دا اډوکې چې موږ راواخلو دا زی نو پدې کې دا یو بون دا سیدی چې دا د کپ په شانتی دی څه په شانتی دی کپ کپ څه ته جوور دی رکا قاری ته پوهیږي یو اډوکې وتا جوور دی او دا بل اډوکې وتا گول دی لکه دا بال په شانتی نو دې ته موږ بیا څه وایي بال ان ساکټ جائنټ سو ته وایو مړه بس دماغ هم کار نه کوي نه خبرې کولی شي بال اینڈ ساکټ جائنٹ دا په کوم ځای کې دي او هپ دا اډوکې نه دلته چې کم لګي دی دي دیکھ موږ څه وایو چې دا بال او ساکټ جائنٹس دي دا آل ڈائریکشن دا مومنٹ کولی شي دس هم کولی شي دس هم کولی شي سو کدې سي کوي سو کدې سي کوي مطلب چې دا هر ڈائریکشن دا مومنٹ کولی شي ځکه چې بلې کې اگریس شانتی هم شته اے تم گئی سائنو ویل فلوئڈ سائنو ویل کیویٹی کارٹیلیج ہر سب کشتا او دا چکم جائنٹ دا دی تم گئی سوائے سٹوڈنٹ دا سائنو ویل جائنٹ ٹائپس تھی کا نام بال ان سائکٹ جائنٹ ہنگ جائنٹ پیوٹ جائنٹ ڈفرنٹ ٹائپس تھی دی تو سوائے سٹوڈنٹ دی دیتا دی تو ہوئی ہنگ جائنٹ اے لیکا ہنگ ست ہوئی ہنگ کنڈی تو ہوئی کا نام لیکن سنگا یہ دروازی دا کنڈا دا دغلته دروازه هلته فکس ته دا دروازه زی راځي فارورډ اینڈ بیکورډ نو دغه جائنټ دی چې دا کته او بره حرکت کوي نو ته ګوره کنه فارورډ اینڈ بیکورډ فارورډ اینڈ بیکورډ نو دا ته بیا موږ سوای سټوډنټ هنګ جائنټ دې ته وسه هنګ جائنټ دا د جائنټونو قصې به سي دي یار دلته چې کوم دې سره کوم اډوکې اټیچ وي داسې که نه دلته چې کوم بونس دي زموږ د خپو د اډوکې چې ښکته کوم راغلي نو دې کې بال ان ساکټ دي او دلته چې کوم جائنټس دي هغه زموږ سره فکس جائنټ دي د سیکرم چې کوم جائنټس دي هغه څه دي هغه فکس دي خو دلته چې کوم د خپې لږې دي دا جائنټونه څه دي دا فکس نه دي دلته چې کوم لیمس دا کوم دی چې خپه راختلي نو دا بال او ساکټ دا هم تاوېدی شي صحیح ده دا جائنٹوں کیسے ہو بس جائنٹوں نے یاد کے صحیح نا اٹ از انف فار ٹوڈے